دم منیر بنیری سے غزل لچی نوری تبصری دی په جمال نکوم بس ته د غانټول په زن حال نکوم او ما د مینې ته بزکه نه پریدی ز چری دارون د خرما پال نکوم ما د مینې ته بزکه نه پریدی ز چری دارون د خرما پال نکوم خکلی می بلها پکې زیکړی دی ز د زړه د کور منس کې دیوال نکوم ویل د منیر لیونه شوی دی ز چاله ګولونه پر یو مال نکوم د جدای د ازیت خبرې د جدای د ازیت خبرې لکه چې ګوتې دروازه کې راشي د ناساپی راتلو دی سو وایم لکه اختر چې پروژه کې راشي یاران چې ماته مخامخ خدريږي منافقین چې سپاره کې راشي منګه پایدا د پښتنو په سیمه زمنګ بمر هم حدیثه کې راشي.